بغیر د تاله سلام یو کار هم نه کوم، او بیا بیا ښځې خو د کور په کارونو باندې ښه ښکارېږي. ګوره دا خبره مې هم په پلو پورې غوټه کړه. کور دی، ژوند دی، دوه لوښي هم سره مشلي. زما د موټ طاقت هم د اوو پلانو په کمه نه دی. بیوقوف اسم ستا ده ذهانت امتحان اخیستی. ته څوک امتحان اخیسته والا؟ شهزاده دلاور خپل درې ژوند د بارودو په کش کې را تېر کړی. زه د منصوبې نه د ټارګټ خبره کوم. کومه ورځ چې زه د جیل را روانم هغه ټارګټ کلر درخان و. موږ دلته د جلاد په قتل په سلسله کې راغلي او هیله لرو چې تاسو به موږ سره هلپ کوو. سچو صاحب دا زما بېزتي ده. خو که تاسو په دې کور کې ما ته د خپلې مور ځای نه سئ راکولی نو زما د عمر لحاظ خو وکوئ. په دې کور کې ما ته د دې کور دی مینځې حیثیت خوراکی ټول ژوند به د غلامان د در چوپړ وي. د عش مشرت دې خپل د مور زوکور ته ورکړه. که ته رښتیا ځان ته شاغلې وای نو نورو د عزت ته داسې بس پاکه سترګه ونه ګورې بله وای. خو دا سوچ کولی سم چې زه هغوی نه سم ګرمولی. واقعي سي هغوی د خپلې مور د جدایي لمبو والي دي. د مړو د هغوی په زړه کې صحیح جوړول دومره اسانه نه ده. د لاپروایي هم یو حد وي شهزاده. څو واره مې درته ویلي چې دا بې عقلي مه کوه مه کوه. ستا د لاپروایي د بې عقلۍ له وجې د سچو په شان ممري غوندې کسان زما په کمبره او مات ولاړې. زه به د دې سچو ریښې ورو کاشم. دی ډېر زما د بد پسې سترګې وړي. د چا چا ریښې به ورو کاشې بې عقله. بس سړی د سچو په شان خپل د فرض مجبور نه وي. سبا که د دلاور د ازمري غوندې په لاس ورلې دا ډو سره به دې تېر کړي. د سرکار د سزا ته ضرور خلاص ولې مګر د هغه د شکمنو سترګو نه یې وتلې. سردار بابا د خطرو سره لوبې کول د دلاور د اوله سره عادت ګرځېدلی دي. او بیا د ښځې په شان په کور کې هغه سړی دوامه کښېني چې خپل په موټه کې طاقت نه ویني. او بیا پاته خبره د درخان سو نو زه به خپل د یار په لټون پسې د اسمانه بله خوا راوغواړمه بله خوا. سردار بابا یاسر راغلی دی. یاسر راځه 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 راسه کښېن. دلاوره دا یاسر خان دی کوم چې زه په اول ملاقات کې ډېر متاثره کړلم. د ده ګپ ما له تا سره کړې ده. هغه عاشق مجنون شه. سردار بابا په دې کې څه پیسې دي او که دا پیسې زما د سکون او زما د کامیابۍ سبب جوړېدلی سي نو دا رنګه به زه نور هم درکړم. خو بس یاسره په دنیا کې جنګ په درو شیانو دی، زن، زر، زمین. او ته زن په زر ګټول غواړې. دا کار به دلاور کوي. زه سردار بابا ته خو ښه خبرې چې ما د مرګ د سوپارې اخیستل پرې ایښي دي او بیا زه هغه کار نه کوم چې ګناهګار او بې ګناه یې نه وي معلوم. دا کار ته په رستم او په شهزاده په اسانۍ کولی سي. کور دلاوره انکار مه کوه پلیز. زه د مینې وینا دا رنګه خوړلی یم چې په بدن کې مې بې له هر ډول هېڅ نه دي پاته. دلاوره زه به تا ته خواست کوم زما ودا لاسو ته وګوره پلیز. ممی مایوسه کوه. تاته دې ستا د نازولو په سر قسم وي. خپل د نازولو د سر په صدقه کې ما ته زما سایره راکړه دلاوره پلیز.
او که ته ماته انکار کوې نه نو زه زه به اوسوس خپل ځان ختم کړم بس یاسره لیونۍ کېږه ما ټیک دی زه ستا کار کوم خوب خو زما هم یو شرط دی زه ستا په هر شرط ته تیار یم هر شرط زه به ستا د کال پابند نه یم زما په مرضی به زما په پلان به هر څه کیږي زما خوښه ده چې ته وایې هغه رنګه به کوو او بله خبر دا ده چې زورسو زه تا هم استعمالولی سم زه هر وخت حاضر یم اوس در سره لاړ سم که مې هر شی په کار سوم د هغه ارنجمنټ به م ته پخپله کوې زه تا ته هر څه درکوم او بیا یو آخري خبره که د دې کار په دوران زما خپله یو مجبوري راله نو د دې کار د پوره کېدو پابند زه نه یم بیا ښه سوچ پر وکړه یا سره چې دلاور راضی سو نو په دې پوسه چې د تیمور د ژوند پاڼه د دې دنیا د درختی وشلې ده ټیک دی سماستا ټول شرطونه منظور دي بیا نو زه تیار یم یا سره نور کار په سردار بابا پرېږده په سردار بابا چبه سړی یار انتظار د قتل هم بتار دی یاسر زما په اور کړی دی خلک ډیر خوش دي هغه په دې چې دا غو په انتقامي جذبې کې کمی نه راځي تیر تیر زبردست غپک ورسته رسواش په پته ری دود نه تیمور زخمی سو نه د مرګ حال رااله ګوره یاسر تلوار سړی د وسوسو او اندیشنو په تباخته کوي بیا هر کار سوچ غواړي طریقه غواړي د دشمن مرګ د هرې مسلې حل نه دی ستا څه خیال دی چې ته اوس هغه تیمور مړ کې نو هغه سیره به تا دونه په اسانه قبول کړي ولې مې نه قبلوي بالکل مې قبلوي ګوره دلاوره ته په مژ نه یې خبر د سایرې زړه زما د مینې په داغو کباب دی کباب منم خو ته دا سوچ وکړه چې کوم نجلۍ سهار ماښام ستا په مینه کې کړانده ګرځېدله هغې خپل د خاندان د عزت لپاره د هغه تیمور سور شال قبول کړي نو ستا څه خیال دی چې د تیمور د مرګ وروسته به هغه د هغه سور شال پالنه نه وکړي بیا څه کول پکار دي ګوره که ته واقعي د سارې طلبګار یې نو هغه دونه مجبوره کړ دونه مجبوره کړ چې هغه په خپله تا ته وایي چې بس یاسره زه ستا یمه دا رقم به ته خپل په مینه کې هم بریالی سي او هم به د انتقام ضد پوره کړې تیمور په ژوند کې دي سره زما سي او تیمور دې پرېږدي دا څنګه کېدی سي ولې نه سي کېدی لږ عقل استعمال کړه ته سیره د تیمور په دردو دونه زهیره کړه چې هغه د تیمور د مینې او د کور دروازې په خپله په ځان پسې بندې کړي څه وایې ټیک دی که دا خبره ده نو اوس ته ګوره چې یاسر څه کوي ګډ رځه نرځه
جی یہ تو پورا کوشش کروں انشاءاللہ سبا پہ ڈیلیور کروں. اوکے جی اوکے تھینک یو خدا پامان. انکل انکل اگر سڑے بیا را لے سوک سڑے سیدھے بیا خور لار نہیں ہوئے وا س تجھے ہر سوکے نن بزتا شون دے پر نشدم درخان چھ روانے مزا اخر ڈیر خطرناک خلق دی خور کے لاس میں پرش دا نور میں مو بغیر تا کوا یو مور دا سزو نی دراوڑے چاغ دلاور او درخان و عزت په بد نظر وګوري یا درخان ز دینه پرش دا یا درخان پرش دا درخان خبر اورا وی تا خیر پیش کی ما وقت مر ليش شاد هذا قبل دمك يا وان اقتلنا ولا شيء رميني سي ستا د جنگ آغاز اوس د تیمور سره شروع سو ستا په وینو لړلې دا دسمال او هغه ضربه اوس د تیمور په کور کې د لړزیدلو اندېښنو ابتدا شروع کې ابتدا. Thank you. دلاور تیمور ته دا رنګ نه کول پکار هغه د ځانه سره شنه وکړل د ځانه سره یاسره واقعي تیمور د ځان سره هیڅ شنه وکړل دا هغه هر ریکشن به اوس دغه په تاوان کې تمامېږي دغه په تاوان کې خو ته ولې غم کوې دلاور ستا سره دی د هرې بلا او مخته به اول دلاور درېږي بیا به تاله ځان ته رسوي زه خو دې نه یم خوړلی یاسره زه درسره یم او ها دا لاستې خوش دې ډېر احتیاط سره کوه په احتیاط احتیاط باندې سره شوره سره هو تر دې څه خو بله لاشه وچ دا کوشنیانو خپله مور خو وه خپل کوشنیانو خو په ټولو اوس څه وکړم خورې چې زوی یې په خوله کې را کړی دی نه مې زوی پکول و نه زما پکول واده وکړي پر خپل سر لاړې واده یې وکړي اوس مې نه دا پکول ده زه بیا بعد خبرې درسره کوم دادی څه شی راخلاصی دي سارې دادی دادی زبیر او دی مینې کالي دي ما ویلې په خپل لاس پرې ومینځم او د بیډروم سیټینګ به بیا په کراره ور وکړم دا ته چا وویل چې تېره لاخه که زبیر او مینه در خبر سوله خو د کوره به دې وباسي دادی دا کالی خو زه د خپلې خوشحالۍ دپاره پرېمینځم زه غواړم چې د ګلمینې او د زبیر هر کار زه په خپل لاس وکړم خدای دې ګر سره په تا ونه کړي د کور درس کالي را ټول کړه هلته دوبي ته واستوه خو دادی دا کار په ما باندې پوره دی بیا دوبي ته څه ضرورت دی سرې څه دپاره یم ستا او د دې کور خدمت خو په ما فرض دی بس د
دا مکاریانی د خپل ځان سره کښېږده. دلته دا مکاریانی ماته مه کوه، سمه ده؟ زه بېزاره یم ستا د خدمتو او د غوړمالۍ څخه. یو لا په مخه مه راځي. دادی ورندیاري، زه په لرې را روان وم، دلته ډاکیا ته راکړي ولدا خپل ورندیاري ته ورکړه. ورندیاري بیا څه وسو؟ چټکه پرې لاس شول. ما خیال د انا چرګې غلا سوله، په هغسې لږ سرګردانه ده. راله د انا چرګه یې ورکه ده. موام جان کیجا، تا د تیمور وینه نه سما وینه ده. د تیمور په کاڼې اوبه دره، خو اوس هغه کاڼې د تیمور په انتظار دی. او هغه ته ووایه چې د یوه ساسکي حساب پکې یاسر. رابیه سر، تاسو رابیه څه اوسو؟ څنګه دی درخان؟ سر هغه ډاکټر حکم او ډاکټر ارسلان هغه زما په رابطه کې دی. انشاءالله درخان به بالکل جوړ سي. چو صاحب، که څه هم دا وخت مریض له خطرې وتلی دی، خوشین کوټلی دی، څو ځای فریکچر دی، کیدای سي چې د آرام ضرورت ورته پیښ سي. رابیه خورې، ته هغه وخت چیرې وې؟ زه هغه ټایم په کور کې ولم. څو کسان؟ ګوره سچو صاحب، یو خو زما منیجر ورستم چې اوس زه په اصلیت خبر شوم، او بل بقول د رابعه شهزاده نومیږي، د رابعه لارې نیوله. شهزاده د سردار بابا کشر رور. د سردار بابا کشر رور؟ سردار بابا خو ډېر باعزت سړی دی، په علاقه کې نوم لري. بیا د ده ورور تیمور صاحب، سردار بابا او شهزاده په جرمو څوک نه دی خبر. دا خو د سردار بابا دولت دی او د هغه تعلقات چې هغه یو لوړه ژوند تېروي. رابعه خورې، ته خپل بیان ماته راکړه چې زه د شهزاده خلاف کیس جوړ کړم. یا سچو صاحب، زه د شهزاده په خلاف رپورټ. ډاکټر صاحب، مریض په اوش کې رالی. اکسکیوز می، تلیفون ولې نه پورته کوي؟ تلیفون ولې نه پورته کوي؟
Hello. Hello, hello, Taimura. ته ټلیفون ولې نه پورته کوې؟ په هسپتال کې یم. په هسپتال کې څه در اوسو؟ نه نه، په ما هېڅ نه دي سوي. هغه درخان لږ خوښ دی، د هغه دپاره راغلی وم. ګوره تیمورا، ما ته صحیح حال راکه، په تا خو به چی نه ایسوي. ته ولې دونې ګبراوی؟ سایرې په ما هېڅ نه دي سوي. زه جسټ اونلي د درخان دپاره هسپتال ته راغلی وم. زه روغ جوړ یم. نو پرابلم ات آل، زه سکور ته درسم، بیا به دې سم تسلی به دې پوکم. اوکې، ټیک کیر، خدا حافظ. شفق پرانی خورکلی نصر شال سی چی اسمان ستوری خوارکلی خالو خیال سی چی شفق پرانی اول خوبا دا انجلی خیر خواه مردوی که پاتسو نولا که دا زون چکر سوکی بس شازادا دبی جلویم یو حد وی تلک لڑم چی چیری دی نیش جک گی حالت دی جک گی څو تر څو به دې زه عیبونه خپل په دې سپینه جامه کې پټ کړم. زه د بدو په غونډۍ ضرور ناست یم، لیکن کله کله مې لاسونه د مجبورۍ په زلونو وتړل سي. بس سردار بابا، ته به د خپلې سپینې کالي له وجو مجبوره یې، خو زه نه یې مجبوره. دلته د زور قانون چلیږي. د هر چا په مټ کې چې څومره زور وي، هغومره به دی ژوند تېرولی سي. خو شهزاده په هر څه د ځان پوره دی. شاهزاده، هر سړی یو کمزوری لري. ته زما له کمزوری څخه ناجایزه ګټه مه اخله. ما خپل ځان خپل په زیانت او په طاقت په دنیا ځان منلی دی، او کم کار چې د تورې دنیا په سپینه جامه کې عزت او خوند لري، هغه ته بله هره جامه عاجزه ده. او تا یو وار بیا دلاور سره مشوکه وهلې وه، دغه خر دماغ سره ځان مه برابروه. پوسوی دلاور، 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 دلاور نو سو یو شین غضب سو، خو دا غضب به زه خپل په لاس د مرګ په خولې ورکوم. ورنداري، دا د رخصانې ورنداري عکس دی، د زبیر او د مینې د مور. نو ګران، هغه دا ولې د بالش لاندې پروت دی؟ ورنداري چې کم وخت له دې کوره تللې ده، نو زبیر دا عکس له خپله ځانه سره ږدي، اور بیا ورته ګوري، ورته زاړي، ګیلې شوي کوې کوي، اور بیا تر بالش لاندې کشي. ګران، هغه عکس خو همیشه د سترګو په وړاندې خوند کوي، او مینه مینه په زړه کې پټه. باید چې دا عکس موږ فریم کړو او هغلته یې مخامخ ولګو. څنګه برندیری، دادې د دې کور هغه تریخ مرچ دی چې ګرد کور یې په غلبلو اخته کړی دی. اول یې کشنیان په مخه کړل، بیا زه په مخه کړلم، بیا چې ما لږ سا واخستی، نو دادی اوس نظر کرم پر تا باندې دی. خو ته د دادی د خبرو بد مه منه، دادی د زړه ډیره ښه ده. ما هېڅ د خولې لږ داسې څه ویایي، نور بیا په زړه کې هېڅ هم نشته. یا ګران، هغه زه د دادی په خبرو بد نه منم، ځکه چې دا ټولې د قسمت خبرې. ما خل زلزله رااله، خدای د خیر کوي.
یا الله سایری و سایری جی دادی دادی خیر خودی پلیس پر در پسی دی د کور مړی در پسی دی یا پریانانو په مخ راخص کیه یا زلزلہ را خیر خودی تو خو چپ سا لکه ما در زمای هر ځای د وخت مخ ناست یې او ته هم ډېره کار پرې مشکاره کوه پوه سوې والله که د تیمور سترګې در باندې لوړې سوې ورسه پلار دې راغلی هغه جی راغلی و ګوره دا بڼه ماړه دې لږ سمه کړه او چې څه خبره دې د خولې ورته ونه وځي سمه ده دادی زما مطلب دا دی د ګرد کور فساد جړ دی زما مطلب دا دی ته د زړه ډېره ښه یې احساس نه لرې لږ په ځان کې احساس پیدا کړه هلته میلمه راغلی دی پلار یې راغلی دی ته لږ پر خوله باندې کنټرول وکړه بیا چې دی ولاړ شي بیا الله الله خیر سره ګاز زه درسره یم ولې زه څه بلا درته ښکارېږم یا د دې پلار در ما ډېر زیات حاصل دی ګوره د خپل پلار خدمت یې په خپله وکړي د دې څه دلته نوکران نه دي ناست چې خلک بې خدمتونه کوي ته ما ته لارې مه راښیې دادی سلام علیکم زه راځم راځم انشاءالله بچه راستی دلتا دماس رکشه نی آقا جی آقا جی ستاره مسی خیر یسی بچه ایت ساحل دی تستاره مسی بچه ایت سنگه شای مور یو بو شایما چینا سری بچی سنگه تلتا دی جون سنگه تیری جی بچه شایما آقا جی دیر خوشحال ایما پس رات پتا ایما مرکه می سنگه با تاسی ولی نرازی بچه رازم درلا ټول شوی بور کور کې کرده خوشحاله وی خوب ستا کمی موږ ډېره محسوسو بچه همور دی سلامونه در باندې ویلي بچه ډېره یادولې بچه ډېره یادولې زما هم ټول ډېر یادېږي هغه جی ټول ورځې په اندېښنو تېرې سي هغه جی تاسو ولې دلته نه راځئ ما درته وویل بچی راځمه بس د دنیا کور دی سهار سي ماښام سي بچی ته په خبه ته په کور وې نو ستا په شرارتو به مې ساعت تېرو وڅو هغه د شرارت خلق لا نسته بچه سلام علیکم وعلیکم سلام سات خو به زه وستا در تیر کم پر زنګی باندې به د واخلم ګرد د اسمان باندې به دراو ګرځوم ګران کاکا ته څه څنګه دلته څه کې دا زما کور دی زه د لیولم ستړی مسه جوړ سه موړ سه پر غوې سپور سه دویر په عراق په پور سایره بچی د ګران کا کو سره به د شه سات تیر وي واغه جی ګران هغه سره مې شه سات تیر ده په ما ډیر پام ساتي
نور تی سی استی خیریت دی کور خیری خیرت بو شو خور شاید انن سنگ دی خواته را خطا وتلی خورا د یاد می نیس وتلی پا اصل کی ز د سایری بچی پسی را کلی ما خو تاسو ډوډۍ لره راغوښتل است خو تاسو هغه ډوډۍ هم را پرېښوله نو اوس زه غواړم چې سارا بچی د یو څو شپو دپاره خپل کور ته بوځم دوره به یو څو شپې راسره وکړي هغو څو ورځې به موږ لاړ شو شپې به وکړو څه انټرټینمنټ څه په پریشانۍ به هم ختم شي څنګه دادی ته اوس کښېنه په تسلي باندې خبره وکړه څو ورځې به چټۍ ورکړو خو چې زم دې پر کور نشته ما ویل تا نوی دا غسلا ضروری ده دا نوی چه خوابه ده که ایچ خبره نده خوره تا سنن سلا و مشوره سره او که بیا او مشت حال را که اوس ما تا اجازت آقا جیب تکشی نب زتا تا چای جوڑا وم بچه آقا مزدوران چی دی بی مالکانو کار نکوی نو ما تا اجازت را که چی زم نسمه په مخه دي شسه د خدای په امان خو خدای دې مس السلام علیکم سلامونه وای مورکی باندې می سلامونه وای شته بچه د خدای په امان تګماری دې خارصه تګماری تا سیره نه راغسته یا ته نه ورلې زه ورلم نو بیا دې ولې نه راغسته زه ورلم خو تیمور په کور نه و ته سارې خواښې ویلې چې نن ماښام به موږ سلا سره وکړو نو بیا به تاسو ته حال درکړو ته ولې پریشانه سوې پریشانه خو په دې سوم چې د دوستۍ نوې اولې ورځې دي د سایرې به دلته تمه وي او دوی داسې ناامیده جواب درکوي ګوره چې زما د بچۍ په زړه به څه تېرېږي هی نیکبختي ما درته وویله چې ما سایره ولیدله هغه روغه جوړه او خوشحاله وه خو بیا ښه دی چې د ټوله کور په سلا باندې دا کار سره وکړي او دا به هم په خوشحالۍ سره راشي دلته به زموږ کره شپې تېرې کړي ته پریشانه کېږه ما ښه خو وله هو شوه خو درته ومې ویلې چې بالکل شوه زما پوښتنه یې کوله اوهو ما دا هم ورته وویلې چې هغې سلامونه په در ویلې بیا هغې هم راته وویلې چې په مورکۍ باندې سلامونه وایې خوښ خو به څه نه ویل نه نه هغې هم سلامونه په در ویلې سردار بابا ته ما په خلاف څه ګډي وډي کړی دي څه ځان ته وایته اوس یو ګولۍ دې مرګ دي ولاکې دې انسان اسو پیژني
Sadi Dagran, one dish one.